chemistry. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به بحث کوو how beryllium is differ from other member of it group. لکه موږ به په دې باندې بحث کوو چې آیا بیریلیم چې کوم دی هغه د دویم نمبر ګروپ سره تعلق ساتي. په دې دویم نمبر ګروپ کې زموږ سره ټاپ الیمنٹ بیریلیم دی، میګنیشیم دی، او بیا زموږ سره کیلشیم دی، بیا زموږ سره स्ट्रॉन्टियम दे، रेडियम दे، बेरियम दे او रेडियम दे. دا زموږ سره ایلیمنټس دي. آیا په دې ایلیمنټس کې په خپل ګروپ کې آیا بیریلیم ولې ډیفرنٹ دی؟ د دې دا پراپرټي ولې ډیفرنٹ دي؟ اقا خبري وایو چې آیا د څه د وجنه بیریلیم ډیفرنٹ رول ادا کوي په خپل ګروپ کې چې کوم نور ایلیمنټس دي. دا غیره بیریلیم په دې کې یو څو پوینټس دي. دا یا څه دي؟ پوینټ نمبر 1، بیریلیم زمون سره سره لایټیسټ دی. سنی لایټیسټ دی، مین سپک دی، مین د دې سایز ور کوټه دی. د چا سایز ور کوټه دی؟ د بیریلیم. د نورو ایلیمنٹ سایز غټ دی، خو بیریلیم ټاپ ایلیمنٹ سه د دې سایز سره ور کوټه دی. په دې ګروپ کې زمون سره ټاپ ایلیمنٹ بیریلیم دی، میګنیشیم دی، کیلشیم دی، سټرونټیم دی، بیرییم دی او ریډیم دی. دا ایلیمنٹ سی نو زمون سره ټاپ ایلیمنٹ دی، نو د دې سایز سره ورکوټ دی. دویم نمبر خبره پکې سره بیریلیم از ناٹ افیکټډ بای ډرای ایر. دا ډرای ایر افیکټ کولای هم نشي چې دې سره په اسانه باندې سوکي ریاکشن وکي. مقصد دا بیریلیم اکساید سکی بیریلیم اکساید جوړ کی. ځکه د دې نه مخکې موږ دا خبره کړې وه چې کله زموږ سره ګروپ 2 ایلیمنټس ریاکشن کوي د اکسیجن سره یا د ایر سره، په هغې کې موږ دا خبره ډسکس کړې وه. نو دا څه نه څه بیریلیم اکساید جوړ کړي، نو دغه بیریلیم اکساید بیا یو کور تاو کړي، نو نور دلته ان کېدی نشي، ایر ان کېدی نشي. نو موږ دا وایو چې دا ایزیلی نشي افیکټ کولی ډرای ایر. دا خبره یاد ساتئ. د بیریلیم میلټینګ پوینټ هغه پوینټ هغه ټمپریچر ته ویل کېږي چې کم ټمپریچر باندې یو سالډ لیکوډ ته ځي. بوائلینګ پوینټ هغه ټمپریچر ته ویل کېږي چې په کم ټمپریچر باندې اینی لیکوډ ځي ګیس ته، هغې ټمپریچر ته موږ څه وایو؟ بوائلینګ پوینټ. دا به زموږ سره څه وي؟ های وي، دواړه به های وي. ٹھیک شو؟ ښه، بیا زموږ سره 4 نمبر پوینټ دا دی بیریلیم کم هایدرو اکساید دی. د بیریلیم هایدرو اکساید دا زموږ سره څه وي؟ امپورټریک دی. امپورټریک هر هغه کمپاوند ته ویل کېږي، هر هغه سپیشي ته ویل کېږي چې they act like both acid and base. چې د اسید سره ریاکشن کوي د بیس کار به ورکوي، چې د بیس سره ریاکشن کوي د څه کار به ورکوي؟ د اسید کار به ورکوي. نو دا زموږ سره څه نه، دا زموږ سره امپورټریک ان نیچر دی. بیریلیم اکساید یا هایدرو اکساید او دا نور چې کوم دي د دې نه لاندې چې کوم کمپاوند دي هغه زموږ سره څه دي؟ بیسیک دي. لکه دا د دې خبرې زه ایکسپلینیشن کوم. لکه فار ایگزامپل د دې بیریلیم هایدرو اکساید ته ما ور واچو NaOH، او د NaOH تاسو ته پته ده چې دا زموږ سره سترونګ بیس دی. نو چې دا مې بیس راوغوسو نو BeOH هول ټوایس 2 دا زموږ سره څه نه، دا به زموږ سره امپورټریک وي. نو دا به دلته اوس کار ورکوي د اسید. کلیر؟ د دې دواړو موږ ریاکشن کوو، نو دا NaOH چې کوم دی دا به زه کنسنټریټډ فارم کې راواخلم، پیور فارم، کنسنټریټډ فارم. کنسنټریټډ څه ته ویل کېږي؟ خو دا دواړه به په ایکوس کې وي، ځکه چې دا هم په سالډ کې او دا هم په سالډ کې بیا ریاکشن نه کوي، په ایکوس فارم کې به ریاکشن کوي. کلیر؟ ښه، نو دا زموږ سره څه نه، دا سوډیم هایدرو اکساید دا هم په ایکوس فارم کې دی، خو کنسنټریټډ مین چې د واټر مقدار به کم وي، د NaOH مقدار به سیوا وي، د کنسنټریټډ NaOH ویل کېږي. دا دواړه چې کله موږ میکس کو نو د دې نه به یو کمپاوند راشي Na2. Na دوه دي او OH دا دی او دوه دا دی څلور. نو Na2 به په سکویر بریکټ کې Be او هول 4 زموږ OH هول 4 دا به دغه کو. نو دې نیم سره سوډیم ټیټرا هایدرکسي بیریلیټ دا دې نیم دی. دې له به دا نیم څنګه ورکو؟ نامنیکلیچر ته چې کله موږ لاړ شو پاک کې به په ډیټیل باندې په سیکنډ چپټر کې ډسکس کوو. ها، اوس دغه بیریلیم هایدرو اکساید ما راوغوسو، زه اوس د HCl څخه اډ کوم. په دا HCl زموږ سره څه وي؟ دا به ډایلوټ وي، او تاسو ته پته ده چې HCl زموږ سره څوک دی؟ اسید دی. وګورئ همدغه هایدرو اکساید دی او همدغه هایدرو اکساید دی، خو دلته ایک لایک اسید او دلته ایک لایک بیس. ولې؟ چې بیس وته اډ کې د اسید کار به ورکوي، او چې اسید وته اډ کې نو څه کار به ورکوي؟ د بیس کار به ورکوي. نو دیس ټایپ اف کمپاوند ته امپورټریک سبستانس وایو یا امپورټریک کمپاوند وایو. کلیر؟ ها، نو چې دا دواړه کله میلاو شي نو زموږ سره د بیریلیم دلته کلورین دوه دي او هایدروجن هم دوه دي.
دا بیریلیم به د کلورین سره ملاو شي BeCl2 سالټ به جوړ کی څه به جوړ کی سالټ به جوړ کی او که فرض کا و زمون سره د OH سری د دوه هایدروجن دی او دوه اکسیجن دی او دوه هایدروجن دی نو څلور هایدروجن او دوه اکسیجن مین 2 مول بس جوړ کی واټر به جوړ کی چې کله دا د HCl سره ملاویږي نو ډایلوټ HCl څه دی ویل کی ډایلوټ مین چې کله د واټر مقدار سیوا وي او د چا د HCl مقدار پکې کم وي نو this type of solution لمون ډایلوټ نوم ورکو چې د سولوټ مقدار پکې کم وي او د سالوینټ مقدار سوي سیوا وي نو this type of solution ته موږ څه وایو ډایلوټ سولوشن وایو نو د دې چې کوم سولوشن جوړ شوی دا به موږ سره سوي ډایلوټ وي نو دې ریاکشن ته موږ څه وایو دې ریاکشن ته موږ نیوټرالایزیشن ریاکشن وایو بیسیکلی نیوټرالایزیشن ریاکشن موږ څه ته وایو چې اسید او بیس ریاکشن وکي چې دا زموږ سره سالټ او څه واټر جوړ کی یا سالټ یا بل یو زموږ سره یو سالوینټ جوړ کی نو دې ته موږ څه وایو نیوټرالایزیشن ریاکشن نو یو نیوټرالایزیشن ریاکشن به وکي ځکه چې د اسید او د بیس ریاکشن ته موږ نیوټرالایزیشن ریاکشن وایو دا خبره یاد ساتئ ها نو د 5 نمبر پوینټ زموږ سره سني 5 نمبر پوینټ زموږ سره دانه که فرض کوم بیریلیم اکسایډز واخلو مین BeO واخلو یا بیریلیم نایټریټ واخلو BeNO3 واخلو یا بیریلیم کلوراید واخلو BeCl2 واخلو دا د درېونه کې موږ یو واخلو نو دا به زموږ سره سوي دا د بیریلیم اکسایډ یا نایټریټس یا سم کلورایډز ار دا به زموږ سره سوي دا بم کویلنټ وي دا بم کویلنټ وي دا بم کویلنټ وي مین په دې کې به کویلنټ مونی ان ادر ار د دې نه هټ کر چې نور کم ایلیمنټ سي مین میګنیشیم کیلشیم سټرونټیم بیریم ان ریډیم دا چې کم اکسایډ جوړي نایټریټس جوړي یا کلورایډ جوړي نو دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره آیونیک ان نیچر وي دې خبرو نه ډیفرنٹ دا کې وګورئ څونه ډیفرنٹ خبرې پکې دي څونه ډیفرنس پکې دی پوینټ نمبر 6 چې کوم زموږ سره سالټ اف بیریلیم دی بیریلیم کم سالټ دی کلیر ډو ناٹ امپیکټ اني کلر ډیورینګ فلیم ټیسټ د دې نه مخکې موږ فلیم ټیسټ ویلو چې کله موږ فلیم ټیسټ کوو فلیم راخلو د هغې په ذریعه باندې د بیریلیم کلورایډ چې کوم دی یا بیریلیم چې کوم سالټ دی د دې ټیسټ کوو نو دا به یو کلر نه ورکوي ځکه چې کوم کمپاوند موږ ټیسټ کوو نو په هغې کې موږ یو څو خبرې دا یادې کړې وي چې موږ به زیات د هغې کمپاوند ټیسټ کوو د هغې کمپاوند کې به د هغې میټل ټیسټ کوو چې د چا آینایزیشن انرژي زموږ سره سوي د هغه آینایزیشن انرژي کمه وي د دې آینایزیشن انرژي سیوا ده څه سیوا ده آینایزیشن انرژي سیوا ده د چا آینایزیشن انرژي سیوا ده د آینایزیشن انرژي موږ په آی ای باندې ریپرزینټ کوو یا ورته ویل کېږي آینایزیشن پوټینشل نو آی وي دا به زموږ سره سوي دا به زموږ سره های وي د چا د بیریلیم دا خبره یاد ساتئ نو د دې د وجې نه دا کلر نه ورکوي چاته کلر نه ورکوي چې کله موږ فلیم ټیسټ کوو د فلیم په ذریعه باندې موږ د یو کمپاوند ټیسټ کوو چې آیا په دې کمپاوند کې کوم ټایپ اف ایلیمنٹ موجود دی بل زموږ سره دا به زموږ سره سوي بیریلیم چې کوم اکسایډ دی دا به انسولوبل ان واټر وي بیریلیم اکسایډ به سوي دا په اوبو کې نه حل کېږي دا خبره یاد ساتئ ټیک شو ځکه چې د چا لیټسټ انرژي سیوا وي نو هغه واټر نشي سپلیټ کولی د دې لیټسټ انرژي سره سیوا ده نو دا واټر نشي سپلیټ کولی دا خبره یاد ساتئ بل امپورټنټ خبره زموږ سره څه نه بل امپورټنټ خبره زموږ سره دا نه چې ډو ناٹ لیبوریټ دا به نه لیبوریټ کوي دا به نه پیدا کوي څوک هایدروجن ګیس به نه پیدا کوي فرام اسید چې کله موږ د دې ریاکشن وکړو چا سره د اسید سره د چا د بیریلیم ریاکشن وکړو چا سره د اسید سره ریاکشن کوو نو دغه هایدروجن نه ما دغه اسید نه ما هایدروجن نه وباسي هایدروجن به نه لیبوریټ کوي وباسلو ته جنریټ کولو ته ټیک شو 9 نمبر پوینټ سني بیریلیم ډو ناٹ ریاکٹ بیریلیم به ریاکشن نه کوي وذ واټر د واټر سره ریاکشن نه کوي ایون دا چې سټیم اټ ریډ که فرض که موږ سټیم هم راوخلو یا سره واخلو موږ ورته د بیریلیم څه کو ریټ کو هیټ ولا ورکو چې دا ریټ کو او سټیم مین ګرم وو سم داسې وخوټ کېږي ټیک شو نو هغه زموږ سره د هغې سره هم دا ریاکشن نه کوي د دې خبرو په وجه باندې دا د دې خپل مختلف چې کوم ګروپ کې چې کوم ایلیمنټ سي د دوی نه سره مختلف والی لري ډیفرنس لري په دې خبرو په وجه باندې کلیر بل یو قسم که فرض کا پیپر کې د لدا راځي چې وای بیریلیم کلورایډ از ا کویلنٹ ناٹ آیونیک دا بیریلیم کلورایډ چې کوم دی په دې کې کویلنٹ بانډ دی په دې کې آیونیک بانډ نه دی ولی ریزن سره هغه ریزن وای دې سایډ نه تاسو سکرین شاټ واخلئ دا سایډ ز ایکسپلین کوم کلیر
نو دا خبره یا ساتي چې بیریلیم زمون سره ټاف الیمنت دی دا تاسو په درا چې د دې سایز زمون سره سره د دې سایز زمون سره سمال دی سایز زمون سره سره سایز زمون سره سمال دی او چې کوم الیمنت سایز سمال وي نو دا هغه الکترونیګیټیویټي هاي وي الکترونیګیټیویټي څه دی ویل کی الکترونیګیټیویټي ویل کیږي اټریکشن پاور تاسو اټریکشن پاور ته څه ویل کی اټریکشن پاور ته الکترونیګیټیویټي ویل کی نو د دې اټریکشن پاور سیوا د الکترونیګیټیویټي سیوا نه اټ اټریکټ الکترون کم الکترون چې کم الکترون شیر شوی دي ټورډ ایرسم ځان طرف ته څه به کوي راکاږي د چانه د کلورین نه یعنی د دې ترمنځ چې کم باند جوړ شوی دی د بیریلیم او دا چا ترمنځ د کلورین ترمنځ نو د بیریلیم کلوراید د بیریلیم الکترونیګیټیویټي دومره سیوا نه چې دا بل چانه د دغه نه د کلورین نشیر پر الکترون ځان طرف ته راکاږي ولي راکاږي چې الکترونیګیټیویټي سره هاي دا سیوا ده د کلورین نه خو هاي نه ده د کل دې دومره هم نه راکاږي چې مکمل ځان طرف ته راکاږي مقصد یې دلته دا دی چې دا الکترون چې کم دی د بیریلیم چې کم دی دا الکترون کمپلیټلی نه لوز کوي دا کمپټیشن کوي د چا سره کمپټیشن کوي د کلورین سره کمپټیشن کوي چې زه کمپلیټلی الکترون لوز نه کوم نور د کلورین ته الکترونیګیټیویټي سیوا ده خبره یاسته نو څه جوړ کی د دې د وجه نه څه جوړ کی د دې د وجه نه کویلنت بانډ جوړ کی څه جوړ کی کویلنت بانډ جوړ کی دا خبره یاسته د بیریلیم الکترونیګیټیویټي دا 1.57 او د کلورین الکترونیګیټیویټي دا 3.16 دا خبره یاسته خو د بیریلیم سایز ورکوټه د الکترونیګیټیویټي سیوا ده نو د دې د وجه نه کفرس کومه د دې دوه په منځ کې الکترونیګیټیویټي ډیفرنس وګورو نو د یو الکترونیګیټیویټي دا 3.16 او د بل الکترونیګیټیویټي دا 1.57 نو د دې دوه په منځ کې فرق څه دی ډیفرنس نه نو د دې زیات نه کم ماینس کې نو 1.59 کفرس کا تاسو سوچو کوي دا خبره ما کړې و چې کله زموږ سره الکترونیګیټیویټي ډیفرنس څه شي electronegativity difference چې کله زموږ سره electronegativity difference څه شي د 1.7 نه کم شي نو دا د 1.7 نه کم دی کنه 1.57 دی نو هغه کمپاوند به زموږ سره بیا کم شي هغه کې بیا کم باندې هغه کې بیا کویلنت باندې دا خبره یاد ساتئ کم باندې به کیوي کویلنت باندې او که فرض electronegativity difference د 1.7 نه greater شي څه شي سیوا شي دا ډیفرنس یادوم د 1.7 نه ګریټر شي نو بیا به هغه زمون سره سوي آیونیک کمپاوند نو دا کمپاوند چې کم دی زمون سره دا خبره یا ساتي دا کمپاوند به زمون سره سوي د کمپاوند کې بس سنس پولریټي وی پولریټي به پکې وی ځکه چې الکترونیګیټیویټي ډیفرنس پکې دی دا باند زمون سره پولر باند دی دا باند به زمون سره سوي پولر باند وی خو کویلنت باند به آیونیک به نه وي که پرس که داسې کوېسچن درله راشي چې وای بیریلیم کلوراید از کویلنت ناټ آیونیک نو دا خبرې به پکې څه کوئ دا خبرې به پکې ایکسپلین کوئ